بايو كا ناس قبلك يعني ما خرج دون ديسكشن ميو گزاله مان وتا سکوي دا په گزار اولم پيش هدايت ساتي تو اگر کوئی بھی آپ کے بایو کا ٹیچر ہوں الگے قسم دے ریکارڈنگ روان دے بس یار تا کو چرتے کیمرہ نہ کتے نظر سے کو کتے دے کانو تسلی مخ مخ تکے گی ہمدا سیو کلپ پر ابراہیم دم شرا والا تا زبر شی بچے اجی گلا تاسو لکه بهر لاړ شئ مرګر دغه ځان سره والی ها مو باندې بس ابراهیم بیا کې مې سکه ټینګ کې تا پته لګی